د ننګرهار په یو شمېر ولسوالیو کې د تېرې شپې او نن سهار اورښتونو له امله راوتلو سیلابونو خلکو ته درانه مالي او د سر زیانونه اړولي دي. ویل کېږي چې یوازې په یوه ولسوالۍ کې له 100 ډېر کورونه د ورښتونو سیلابونو له امله نړېدلي او زرګونه جریبه کرنیزې ځمکې هم لاهو کړي دي. دا د باټي کوټ ولسوالۍ ده چې له بل هر ځای ورکې سیلابونو ډېر مالي زیانونه اړولي. اوسېدونکي یې داسې وایي: فصلونه زموږ خراب کړه، پاس کلی زموږ خطا کړې، لاندې خرابه کړې، دا درې کلاګانې زموږ بدنیان باندې خرابې کړي. 600 جریبه ځمکه په دې ساحه کې خرابه شوه. سیلاب فصلونه هر څه ختم کړي ویوړل. دا هر څه د مالدارۍ پورې چیلیان غواګانې دا زموږ مردار کړو، مخپسین باندې دا وکړي او په حال په دغه ځای کې سکونت کوو. دغه سیلاب د مخکلې تر راغی او بس دغه سیلاب خطر باندې وبدي زموږ اړنګ کړه. په یو شمېر نورو ولسوالیو کې هم د مالي زیانونو ترڅنګ اورښتونو سیلابونو خلکو ته مرژوب له هم اړولې ده. د ولسي خلکو په خبره چې هیڅ ورته نه دي پاتې او د تېرې شپې او نن سهار اورښتونو له امله راوتلو سیلابونو ترې هر څه وړي دي. د سیلابونو زیانمن له حکومت او نړیوالو بنسټونو مرستې غواړي. په باټي کوټ ولسوالۍ کې هم د اورښتونو له امله ډېر زیات سیلاب راغلی و چې زیاتو او ګڼو خلکو ته یې زیانونه اړولي دي. زیات خلک یې بې کوره کړل، کورونه یې ورته ویوړل، بې سرپناه یې کړل او سیلاب ډېر زیات زیان واړولو. موږ له هم دغه کور تاسو ګورئ، تاسو به لیدلی ورننه وتلی دیږي، ډېر تلفات واوښتله. اخر کې د اسلامي امارت نه دغه غوښتنه لرو چې باید دغلته استنادي دیوالونه وشي او د خلکو سره او موږ سره د ګاونډیانو د لوړتۍ ساحې کې عاجلې مرستې وشي. د ولسي خلکو په خبره چې په ګڼو سیمو کې نه یوازې دا چې سیلابونو د خلکو اوسېدو کورونه، کرنیزې ځمکې او مالونه وړي او خلکو ته یې مرګ له هم اړولې ده. د دوی په خبره چې سیند ته نږدې سیمې ډېرې تخریب شوي او که لا نور سیلابونه هم راشي ویره شته چې پاتې کورونه او ځمکې به هم له ځان سره یوسي. د لالپورې ولسوالۍ په یو شمېر قریو کې په زیات شمېر په سلګونه جریبه او په زرګونه جریبه ځمکې زراعتي ځمکې تخریب کړي دي، فصلونه یې خرابه کړي دي. سیلاب سخت تاوان ورسوي، کرنیزه ځمکه هم خرابه شوه، کور هم غرق او پرق شو، ډېر کورونه یې وران کړه او 15 لکو سره سامان هم ورک شو. موږ د 20 روپۍ وسه نه لرو. هاخوا بیړنیو پیښو ته د رسیدو ریاست مسؤلین وایي تر دې دمه ننګرهار کې د ورښتونو سیلابونو له امله 6 تنه شهیدان شوي چې د 3 تنو جسدونه تر اوسه نه دي موندل شوي. مسؤلین وایي د مرګ ژوبلې په تړاو لا معلومات نه دي وروستي شوي او ممکن دغه شمیرې لا هم زیات شي. پیښو پر وړاندې چمتووالي ریاست د همکارو موسسو په مرسته ځینې فامیلونو سروې پیل کړې ده چې انشاءالله عاجلې مرستې به خپل وخت ورته ورسیږي. د ننګرهار سربیره په نورستان، پروان، پکتیا، پکتیکا، وردګ، لوګر او یو شمېر نورو ولایتونو کې وروستی اورښتونو سیلابونو خلکو ته درانه ځاني او مالي زیانونه اړولي. زرګونه هکټاره زراعتي ځمکې یې ویجاړې کړي، سلګونه بابه کورونه یې ویجاړ کړي او زرګونه خلک دا مهال بیړنۍ مرستو او سرپناه ته اړ شوي دي.